او سوک چی دا اللہ دا پیغام نا او دا اللہ دا قانون نا مخ علی دا غد دو سزاگانی دی. سو سزاگانی دی؟ دوا. یو سزا دنیا کی دا او بل سزا پا آخرت کی دا. اللہ فرمائی ومن عارض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا. لنبے مسئلہ ومن اعرض من ہر سوک چھے دے. مولانوی دا عربی گریمر والے بھی من لفظاً مفرد دے و معنی عام دے. ہر اغسو کمیا دے کمولا دے کسیک دے کا نواب دے کا پختون دے کا ہر مکتب فکر دے. من اعرض ہر سمرلوئی بادشاہ چے دے اعرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا. چاچے دا رب دا قرآن نا او دا محمد مصطفیٰ دا پیغام نا مخوارو طولو نلنبے نقصان چی دا تجربون ہم وتے دے دا خلق و عقلون ہم منی اغسد فإن له معیشتا ضنکا. دا اغب اللہ جن لن تنگی. چاچر قرآن نمخوارو جن بے سی طولو ہے جن بے سی جن بے لن تنگی معیشتا ضنکا. مال ور سرد خو ذہنی سکونی نشتا چودی کی گی نو بلا گولے واچی بیودی. معیشتا ضنکا اولاد اشتخو فرمان بردارا ندے. معیشتا ضنکا بی بیشتخو فرمان بردارا ندا. معیشتا ضنکا مالشتخو سکون نشتا. طول و رزب مال پس گرزے دنیا پس بگرزے سہر شی دنیا پس انسان وزی ما خام راشی. لیکن جن دے دا قرآن و دا حدیث مطابق ندے معیشتا ضنکا پریشان دے. جی پیسی نشتا نہ جی پیسی بلا دی ولی جی ٹینشن دے. اولاد نشتا نہ جی اولاد شتا ہو ٹینشن دے. سوجہ دا پتہ نشتا نا جی پتہ شتا. دا رب قرآن مطالعہ کا اللہ فرمائی من اعرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا. چاچہ دا اللہ دا پیغام نا مخوارو اللہ فرمائی جن بے لن تنکم. نو دا کتاب اللہ نا دا اعراض او دا مخ اراولو لنبے سزا دادا چی جن با دی لن تنگی پوئی گی با پینا. او دویمہ سزا اخروی دا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ اعما. دا قیامت پا ورز با دی اللہ لند پاسی لند. دوڑا سزاگان سختی دی کنی دی. لنبے سزا دادا چی قرآن دی فالو نکو ستا اللہ ستا قانون قرآن نشو ستا دا جن طریقہ قرآن نشوا ستا دا غم خادے معیار قرآن نشو ستا دا عقیدے و دا عمل کتاب قرآن نشو ستا دا معاشرت و ستا دا جن تیراول کتاب قرآن نشو معیشتا ضنکا جن لنتا. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ اعما. دا قیامت پورس چلی اللہ پاسی لون بلی پاسی. دا سوچ چاکڑے دے چی دا قیامت پورس دا لون پاسی دون میں اللہ بچ کی پکار دا دے چی دا اللہ کتاب تکینو دا اللہ کتاب زدکو. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ اعما. دا قیامت پورس با دے اللہ لون پاسی. کونے والے نیادو جی اللہ وی دے قیامت پا ورز با دے لوند پاسون نو چا سنگ لوندوالی کے غیب دے کووالے غیب دے کنا دے تا سنتا پوسکو ما شمانو چا سڑی کونی نو غیب دے کنا دے نو اللہ وی لوند بے پاسون کونو شلو گوڑے یاد نکو توجہ مشتا وجہ دا اللہ سترگی در کڑی وی چا دے قرآن تا پہ گورا اللہ خپل کتاب را لے گلے و قرآن چھ دا دا مذہب کتاب استا رہنماؤ
تا د خپل سترګو نه کار وانغستو د رب کلام د مطالعه نکو الله زکو فرمایل ونحشره یوم القیامت اعما لوی خیانت د سترګو سره کړو لوی نعمت د سترګو می در کړو د سترګو د دې نعمت نه د فائدہ نه واغستی د رب قرآن دی پی نو ویلی نو یوم القیامت اعما د قیامت په ورځ به الله ړوند پاسی اور بیا قرآن کریم دا پس منظر ذکر کی قال رب لم حشرتنی اعما دا انسان با رب دربار کے فریاد کی جے رب العالمین سوجدا ما تو خطا دیر خکل استرگی را کڑے وے لم حشرتنی اعما ولد زړون پاس علماء دنیا کې خو زما غټه غټه سترګې وي چشمې مې هم نه لګول دومره تیز نظر مې و الله سوجدا آیا د سترګو فکټرې ختم شوي دي یا الله نظرونه ختم شوي دي یا الله سترګو تمیشه کیتلی دي لم حشرتنی اعما اے الله ولد زړون پاس علماء د الله د طرف نه دا جواب نن دنیا کې وورا اے د گنبد ڈکی کلی مسلمانانو نن در رب دا پیغام مورا سبابا رنگ رنگ فریادون دی ذہن کی رازی چی یا رب زخود کلی ملا خطا کرو ما جی زخود دنیا دار سڑی خطا کرو ما جی زخود میڈیا خطا کرو ما جی زخود سلو خبرو دخل کو خلو خطا کرو ما اللہ با فرمائی نا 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 وجدادا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها اے زما بندہ اے دو محمد مصطفیٰ دو امتی دعوی کون کیا كذلك أتتك آياتنا فنسيتها تا تا زما آیاتنا درغلیو تا تا درب کتاب درغلیو تا تا آسمان نا قانون درغلیو تا تا دا اللہ دا طرف نا پیغام درغلیو تا تا یو میسج در واٹس اپ شویو او آغا دا دیرو غٹو پیجونو نا شیر شویو آدو مکین هم شیر شویو دا مدینین هم شیر شویو دا صحابہ کرام هم دی سپاہانو تا تا اغا پیغام در رسولیو کذالک عتتک آیاتنا فنسیتها تا تا دا اللہ پیغام درغلیو آیاتنا درغلیو فنسیتها تا دا قرآن پا آیاتنا باندے عمل نو کرے ستا غم دا قرآن مطابق نو ستا خادی دا قرآن مطابق نو ستا فیصلہ دا قرآن مطابق نو دا دو کسانو منس کی جگڑے راغلے وے دا دو کسانو منس کے اختلافات راغلیو تا قرآن نو فالو کرے تا قرآن تا لائک نو کرے تا دا قرآن حق کے کمنٹس نو کرے کذالک اتتک آیاتنا فنسیتا تا تا زما کتاب درغلیو تا زما کتاب پریخودلو تا زما پا کتاب باندے عمل نو کرے تا زما پا کتاب باندے ننگ نو کرے تا زما دا کتاب دا پارا دوستی نو کرے تا زما دا کتاب دا پارا دشمنی نو کرے اتتک آیاتنا فنسیتا زما پیغام نا دی مخ اڑاو لیو نو کلچ تا زما دا پیغام نا مخ واڑاو وکذالک اليوم تنسا کلچ تا در پیغام اونمن لو نو نتیجہ داروتا وکذالک اليوم تنسا نن رز تیر کڑی شوی کم خلق لچ ماستر کی ورکڑی دی آگی کہ متن یاد کڑی وکذالک اليوم تنسا زن انتظمہ در رحمت نن امیدی اے قابل قدر عوامو دولوی نقصانو نوشو من اعرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا چاچ قرآن پر خودو چاچ دین و مذہب پر خودو دنیا کی داغت جند لن تنگ شو او آخرت کی داغت دسترگو دا نعمت نمحروم شولون شو من تاسو مکلف دا دیو چی دا اللہ دین تبرن